بل شعر ووایم او چې څومره ځي راته ووایه. بل مې درته ووایم خو مو ډېر پسند دي دا شعرونه ټول مې کمپیوټر کې بند بس کړي چې دي. ستا څه خوښ هغه دا زه دا ملنګه ورځه پې ښه ښه ته وایه یوزبشیره که زه په وایه شه زه راته ووایم یوزبشیره ته ووایه بیا زه به راته شعرونه ووایم. ومنه لالونه هم زوال لري حسن د جانان رڼا پرېښوده. ومنه لالونه هم زوال لري حسن د جانان رڼا پرېښوده. تا راته ویلي و چې زه تا پرېږدم ما د دغې غمه دنیا پرېښوده. نه راتله د مرګ او راتله د ژوند دغه موسیقي مې په تا پرېښوده. امن به وي مینه به وي ژوند به وي دا قصه که مونږ ته ملا پرېښوده. امن به وي مینه به وي ژوند به وي دا قصه که مونږ ته ملا پرېښوده. او نور به تا منیر هغه دغه ووایه رامخکې شه چې ښه باچا صاحب ترې دغه څو شعرونه ډالي چې راځئ چې زور یې وګورم چې څومره زورور دی. رامخکې شئ د چا چا په سرونو کې چې ښکر دی. د پېښې نه د چا خبره تېښته چرته کېږي. زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک ځناور دي چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخوکې ګرځي. د چتې څه مخوکه ده د چتې څه وزر دي. دا ټول خلک په ما منافقت زده کول غواړي. دا ټول خلک زما نه په رښتیا ومرول دي. پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټول اشنغر زنده‌باد. رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده‌باد. د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد. یبه نو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد. د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد. یبه نو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد. زه لکه باز یوازې کارغان لښکر زنده‌باد. او ستا د نقابه لوګی زما صادر زنده‌باد. شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد. شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد. دا وطن چا آزاد که نه یو خبر زنده‌باد. قربانۍ ما ورکړې او د تش په سر زنده‌باد. نور به تا واورو. ښه زه به شعر درته ووایم یو به دوه فکرې ولویم بیا به شعر ووایم. چې یا ناپوهه یوازګارو خلکو وکړه یا ناپوهه یوازګارو خلکو وکړه مینه مونږ غوندې خوارو خلکو وکړه او د په لار خلکه بس زرې زرې شو زندګي ګورې د لارو خلکو. او بل شعر مې درته ووایم چې که ډېر غم دې په زړه وي خو بیخي به درنه هېر شي. بچا صاحب چې که ډېر غم دې په زړه وي خو بیخي به درنه هېر شي. زما سره له کښېنه نو ساقي به درنه هېر شي. او زما په دواړو لاسو کې زنځیر داسې شړنګېږي قسم دی لیونی چې خپل بنګړي به درنه هېر شي. زما په دواړو لاسو کې زنځیر داسې شړنګېږي قسم دی لیونی چې خپل بنګړي به درنه هېر شي. او زما د زړه صحرا ته د ژوند یو مخه مې راوړه سګانې به دې وخندي سپرلي به درنه هېر شي. زما د زړه صحرا ته د ژوند یو مخه مې راوړه سګانې به دې وخندي سپرلي به درنه هېر شي. او منیر داسې خبرې کوي چې وبه ورته ژاړې او منیر داسې سړی دی چې سړي به ډېر ښه ملنګه یاره. بل شعر ووایم او چې څومره ځي راته ووایه. بل مې درته ووایم خو مو ډېر پسند دي دا شعرونه ټول مې کمپیوټر کې بند بس چې کړي ستا دي. څه خوښ هغه دا زه داسې خلکو ته ووایم چې هغه ای چې درې فکرې به والدې ته ووایم چې دا جبې جبې نه دي دا وعدې وعدې مه ګڼئ. دا جبې جبې نه دي دا وعدې وعدې مه ګڼئ. د خلکو لاس په قرآن ایښی وله قرآن تېر شوي او ته د هیلۍ بچو ته چل د لامبو مه ورښیه. ستاسو استادان ګورې زمونږ شاګردان تېر شوي. او شعر مې درته ووایم چې ځکه نه یې ما پله چشمان راواړوه ځکه نه یې ما پله چشمان راواړوه ما باندې د غر عمره احسان راواړوه او ځکه نه لمدو زلفو له څڼ ورکه ځکه نه یو څو څاڅکي باران راواړوه ځکه نه لمدو زلفو له څڼ ورکه ځکه نه یو څو څاڅکي باران راواړوه او خدایه بې ګناه قتلونه یې ډېر وکړه خدایه د ظلم نه انسان راواړوه خدایه بې ګناه قتلونه یې ډېر وکړه خدایه د ظلم نه انسان راواړوه او نور د پریکو په حق کې نه یم نور د پریکو نه د ملیان راواړوه
نور د پریکو په حق نه یم نور د پریکو نه د مولیان راواړه او تا چې ورته لار د میخانې خدا ورشه کنه اوس د منیر جان راواړه ډېر ښه ډېر ښه